د عامه نظم ملي پولیس د افغان ملي امنیتي ځواکونو یو مهمه برخه جوړوي. د یو کارنده او مسلکي پولیسو د ځواک په توګه د عامه نظم پولیس د عامه تاوتریخوالي له پیښو مخنیوی کوي او د چټک غبرګون د ځواک په توګه د خپل اولس او هیواد د خدمت په موخه د پولیسو د نورو ځواکونو سره مرسته کوي. له وفادارو ځوانانو څخه جوړ د پولیسو د دغه ځواک دنده په هیواد کې د عامه نظم ساتل دي. دغه راز دوی دا وړتیا لري څو ښاري ناارامیو، عامه بې نظمیو او ملي بیړنیو حالاتو ته چټک ځواب ووایي. د عامه نظم پولیس دا وړتیا لري چې په ښه مدیریت، ښه روزنې او ډیرو ښو وسلو سره په ناامنه سیمو کې خپل ګرځنده شتون سره د افغان اولس امنیت ټینګ کړي. افغان ملي پولیس د خلکو په خدمت کې.